سلامونه وخت بخیر او ستړي مشئ د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل سادات یم او تاسې فلحال د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تېر درس کې موږ او تاسې د NTP په تیوري باندې غږېدلي وو. نن راځو موږ او تاسې د هماغې موضوعات پراکټیکل په پاکټ ټریسر کې مخکې وړو چې څنګه کولی شو NTP کنفیګر کړو او څنګه کولی شو هغه په پاکټ ټریسر کې مخکې ویسو. مخکې له دې نه چې ویډیو تعقیبوئ کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک پرې وکړئ، کمنټ پرې پرېږدئ او همدارنګه ویډیو له اړونده پښتنو ورونو او خویندو سره شیر کړئ. ورځو NTP شروع کوو. د لپاره یو څو سټیپه لرو. تاسو ته ما ویلي چې NTP نیټورک ټایم پروټوکول موږ د دې لپاره یو سرور رن کوو. هغه سرور به د ټولو اړونده راوټرو ته څنګه کوي خپل ټایم ورکوي، سینکینګ به کوي. صحیح ده. نو زموږ مین هدف دا دی او دغه هدف ته موږ او تاسې ځان رسوو. نو د دې لپاره دلته ما په دې نیټورک باندې الریډي ویسپیف رن کړی دی. صحیح ده. او هر یو انټرفیس ته ما څه شی کړی دی، آی پی ادرس اړونده اساین کړی دی. صحیح ده. نو دلته په دغه سرور 1 باندې ما کوم کنفیګریشن کړی دی دلته تاسې په خپله باندې وینئ او همدارنګه بیا به تاسې راشئ سروایسس له او NTP باندې به کلیک وکړئ او دا به NTP به آن کړئ او ډیسیبل به انیبل کړئ، NTP خدمات به فعاله کړئ. نو راځو اوس ورځو لومړی راځو په دې باندې زه ټایم کنفیګر کوم. صحیح ده. او ټایم په کنفیګر کوم. اول ګورم چې په دې باندې خو نه دی کنفیګر. شو کلاک ډیټایل. صحیح ده. نو دلته وګورئ ټایم سورس از هارډویر کلندر. دا د هارډویر نه چې کوم ټایم دی صحیح ده بای ډیفالت هغه ټایم دی. نو زه راځم او په دې باندې دغه خپل ټایم څنګه کوم کنفیګر کوم. صحیح ده. زه ورته لیکم چې په همدې ځای کې ګورئ تاسو ته ما ډسپلی او ټایم ویلي موږ په پریولیج ایگزیک موډ باندې څنګه کوو کنفیګر کوو. اوس زه ورته لیکم چې کلاک سیټ او له هغې نه وروسته ټایم وله ورکوم 0 سیکنډ، مطلب 12 بجې 0 منټه او 0 سیکنډه د جون اول 2025. نو دا ما کلاک سیټ که له هغې نه وروسته زه د دلته ورته بل لیکم اوس چې شو کلاک ډیټایلز. دلته وګورئ د سورس از یوزر کنفیګریشن، مطلب مینول دا کلاک ما ورته څنګه کنفیګر کړم. اوس راځم په R2 باندې هم همدغه اپریشن مخکې وړم. صحیح ده. دا چې ولې زه دا کنفیګر کوم ته مې تاسو وروسته پوهیږئ. زه راځم او ورته لیکم چې کلاک سیټ او ټولو باندې به سیم کلاک کنفیګر کړو. صحیح ده. 0 د جون اول 2025. صحیح ده. نو دا چې ما انټر که راځم په R3 باندې هم دغه کنفیګر کوم. دا مې تاسو ته په تیوري کې هم لوستي دي. انیبل او بیا ورته لیکم چې کلاک سیټ او له هغې نه وروسته 12 0 او څو د جون اول 2025. نو په دې دواړو باندې ما کلاک سیټ که دلته زه ورته لیکم چې شو کلاک ډیټایل. صحیح ده. شو کلاک ډیټایل چې مې ورته ولیکل شو کلاک ډیټایل. نو دلته هم لیکلی چې ټایم سورس از یوزر کنفیګریشن. ټایم سورس موږ سره څه شی دی؟ یوزر کنفیګر دی. او دلته ما دا دواړه کنفیګر کړو، خو دا زه باید دغه ټایم چې ما دلته مینول کنفیګر کړه زه باید دا د دې سرور نه له دغه ځای نه ترلاسه کړم. صحیح ده. نو د دې لپاره زه راځم او لومړی په R1 باندې NTP سرور څنګه کوم رن کوم چې دغه NTP سرور چې په دې باندې رن کړم د دې لپاره به کلاینټ او د دې لپاره به سرور وي. څنګه دا تاسو ته ما په تیوري کې لوستي چې یو ډیوایس په یو وخت کې کولی شي چې هم کلاینټ شي او هم سرور شي. صحیح ده. نو دلته وګورئ دغه R1 چې دی د دې لپاره کلاینټ کیدلی شي ځکه دې ته سینکینګ کوي او د دې نه سینکینګ دې نه مطلب ټایم اخلي. صحیح ده. نو زه راځم په R1 باندې کلیک کړم او دا څنګه کوم NTP سرور کوم انیبل کنیکټي او دلته زه ورته یو کمانډ ورکوم چې NTP سرور او له هغې نه وروسته د دغې سرور IP ادرس وله ورکوم چې هغه عبارت دی له 21.0.0.2. صحیح ده. دغه یو کمانډ زه راځم اوس ورته لیکم چې شو ایګزیټ کېږم شو NTP اسوسییشن. دا ډسپلی کمانډ د سره زده کړئ. د دې په واسطه موږ کولی شو چې دغه NTP اړوند ډیټایل وګورو. دلته وګورئ دا sys.peer دلته له دې سره نه دی. sys.peer مطلب دا دی
چې همدغه راوټر اوس دې ته څنګه کوي پینګ البته سینکینګ کوي کلاک ورته سینک کوي صحیح ده خو دلته چې دا د دې د سرور آی پی ادرس سره نه دی د پاکټ ټریسر آی شو دا به تاسو لږ فارورډ کړئ او بیا به راشئ ورته ولیکئ صحیح ده نو ګورئ اوس وګورئ دغه سټریک علامه چې دی دې سره یو ځای ده دا سټریک علامه څه شی ده دا سټریک علامه دغه د سرور آی پی ادرس سره څنګه ده د دې سرور آی پی ادرس سره نږدې ده مطلب ورته مخامخ ده نو د دې نه مطلب دا دی چې دغه راوټر چې د دې سرور څنګه د څخه ټایم اخلي او سټیټوم لیول د دې چې دی 1 دی ولې ځکه چې سورس کلاک چې دی موږ سره هغه سرور 1 دی دا یو دی نو دا موږ سره سټیټس لیول د دغه 0 او د دغه به څنګه وي 1 وي اوس راځم او د کلاک ډیټایل هم اخلم چې آیا ما اوس چې ما په دې باندې ان ټي پی رن کړه د دې څخه کلاک اخیسته دی او کنه صحیح ده نو زه ورته لیکم چې شو کلاک ډیټایل نو دلته وګورئ د ټایم سورس از ان ټي پی نو د ان ټي پی د دې سرور نه ټایم اخیسته دی الته موږ د جون اول ورکړل دلته د سپټمبر لسم اخیسته دی صحیح ده 2015 او دا د دې څخه اخیسته دی صحیح ده دا د سپټمبر لسم او نن د سپټمبر لسم دی صحیح ده دا ټایم دی 15 بجې 3 دقیقې او 40 سکند او 1 ملي سکند صحیح ده اوس راځو په دې باندې خو مو هم ذهن خلاص شو زه دغه راوټر نه ماستر راوټر جوړوم تر څو د دې راوټر لپاره څنګه شي بیک اپ شي ماستر راوټر یا سرور ان ټي پی صحیح ده د دې لپاره موږ کارو کچیرته دغه ان ټي پی سرور او دا چې ما اوس د ان ټي پی سرور جوړ کړ دا کچیرته فایل شي صحیح ده که فایل شي نو دا به څنګه کیږي دغه ماستر ان ټي پی سرور به څنګه وي رن وي نو د دې لپاره زه ما سره یوازې یو کمانډ دی صحیح ده او هغه کمانډ دی موږ سره enable conft او زه به ورته ولیکم چې NTP Master صحیح ده NTP Master نه زه یو کوېشن مارک ورکوم دلته تاسې ګورئ موږ سره زیات کمانډونه موجود دي صحیح ده په ریل ډیوایسز کې به تاسو سره ډېر کم زیات کمانډونه وي خو په دې پاکټ ټریسر کې موږ سره کمانډونو شمېر دلته کم دی ما ورته ولیکل NTP او له هغې نه وروسته مې ورته ولیکل ماسټر نو ماسټر زه ورته لیکم ماسټر مطلب دا موږ سره تر ټولو ماسټر یې کړه مشر یې کړه چې د نورو له څنګه کې کلاک ورکوي صحیح ده د دې نه راغلي دې ته کلاک ورکوي نو زه ورته لیکم NTP او له هغې نه وروسته ماسټر کله چې دا ما ماسټر NTP سرور که یا سرور موډ ته مې نو له هغې نه وروسته زه راځم د R2 او R3 باندې هم د دې سره د دې څنګه کومه سینکینګ برابروم صحیح د دې څخه هم سرور البته NTP سرور جوړوم او دې څخه هم NTP سرور جوړوم صحیح ده تاسو به چې دا کلاینټ ولې دا نه کوي ما ورته ویل چې یو ډیوایس په یو وخت کې هم کلاینټ کیدلی شي هم سرور کیدلی شي نو دلته چې زه دا NTP ورکوم دا په خپله سرور دی دا په عین حال کې کلاینټ هم کیدلی شي نو زه راځم او په دې باندې کلیک کړم صحیح ده کله چې مې په دې باندې کلیک وکړ نو په R2 باندې به هم همدغه اړونده کنفیګریشن وکړم انیبل دغه کمانډونه تاسو در سره زده کوئ NTP سرور بیا به تاسو دغه د دې راوټر آی پی ادرس نه ورکوئ تاسو به دغه انټرفیس آی پی ادرس ورکوئ تر څو د دې سره سینکینګ وکړي صحیح ده نو 11.0.0.2 او ختم بس خلاص اوس به تاسو اگزیټ شئ صحیح ده دا مې په دې خاطر ورکړه چې د دې سره سینکینګ وکړي اوس زه ورته لیکم چې شو NTP association صحیح ده NTP association نو دلته وګورئ دلته دا اوس هم دا sys.peer کوم سټریک چې دی دا په تیزي کې دی دا باید دلته زه یو پاس فارورډ اخلم او بیا راځم بیا دا انټر کوم صحیح ده نو دا وګورئ دا sys.peer نه مطلب دا دی چې کرنټلی دا راوټر له دغه آی پی ادرس د دغه انټرفیس سره څنګه کیږي سینکینګ کوي او سټیټوم لیول د دغه څه دی 2 دی صحیح ده هغه تر ټولو پریفر مهم هغه دی په دې کې چې هغه ریفرنس کلاک ته نږدې دی سرور ته نږدې نو دا R1 موږ سره تر ټولو باوري دی صحیح ده نو د سټیټوم لیول د دغه موږ سره 2 دی د دغه 1 دی او د دغه 0 دی صحیح ده همدارنګه راځم د دې اوس زه کلاک ګورم چې کلاک د تمام مینوال کنفیګر کړی آیا د دې کلاک به اوس د NTP سرور نه اخیستلی که څنګه شو کلاک ډیټایل نو دا وګورئ ټایم سورس از NTP د ټایم سورس یې له چا نه واخیسته د NTP نه
او دا وګورئ دا د سپټمبر 10 دی، اول ته هم د سپټمبر 10 دلته هم 15 بجې وي او په دې کې هم. اوس راځم همدغه سیم کنفیګریشن په چا باندې مخکې وړم، همدغه سیم کنفیګریشن په R3 باندې مخکې وړم. صحیح ده، انیبل کنفټ او له هغې نه وروسته زه راځم زه ورته لیکم چې NTP سرور او دغه آی پی ادرس به تاسو ورکړئ. صحیح ده چې 14.0.0.2 د دغه انټرفیس او دا ما انټر که. بیا راشم اگزیټ شم ورته لیکم چې شو NTP اسوسییشن. نو دلته وګوره دا تر اوسه په دې ځای کې دی، زه به دې ته فاسټ فارورډ ورکړم او بیا به ورته ولیکم. صحیح ده شو NTP اسوسییشن دا اوس هم تر دې ځایه ده، زه به بیا فاسټ فارورډ ورکړم. نو کله چې ما فاسټ فارورډ ورله ورکړه دلته وګورئ دغه سټرې کلمه په دې ځای باندې ودرېده، مطلب د دې آی پي ادرس سره نږدې. صحیح ده، دلته تاسې وګورئ چې څه وایي دا راوټر چې دی د دې R1 ماسټر راوټر سره څنګه کوي سینکینګ کوي. صحیح ده، او دغه انټرفیس سره د آی پي ادرس دی. او څه وایي ریفرنس کلاک د دغه څه شی دی، ریفرنس کلاک د دغه دغه دا یو سرور دی، د سرور 2 آی پي ادرس یې اچولی دی. صحیح ده، مطلب دغه سرور 1 چې NTP سرور د دې آی پي ادرس یې اچولی دی. او سټیټوم لیول د دې هغه هم موږ سره چې دی 2 دی. دغه نورو باندې اوس وخت کې ذهن مه خرابوئ، دا د CCNA لیول موضوعات نه دي. ښه، اوس به ورته یو بل کمانډ هم ولیکو چې وروستی کمانډ کلاک ورته ولیکم چې شو کلاک ډیټایل. نو دا وګورئ with the time source is NTP. د time source موږ سره اول یوزر کنفیګریشن او اوس NTP شو. اوس ورته وګورئ سپټمبر 10 2015 او ټایم زون UTC ده، دا بای ډیفالت دغه ټایم زون موږ سره UTC وي او دا د دې اړوند د ټایم دی. نو دلته دې سرور نه دې راوټر هم آی پی ټایم واخیسته، دې راوټر هم ټایم واخیسته او دې راوټر خو آلریډي ټایم اخیستی او. صحیح ده، نو دا موږ او تاسو سره د NTP اړوند د پیکټ ټریسر پراکټیکل کار چې ما عادل صدات تاسو ته وکړم. کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل در سره بیا هم وایم چې سبسکرایب کړئ، لایک پرې وکړئ او کومه پوښتنه لرئ کولی شئ په کمنټ کې راته پرېږدئ. په بل لیکچر کې چې زه عادل صدات له تاسو سره حاضرېږم، تر هغې په لا 1000 لفظ سپارم. په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ. الله حافظ.